د ننګرهار لسګونو اوسیدونکو صرافانو په جلال آباد ښار کې د امریکا له لوري پر کابل د وروستي برید په غبرګون لاریون ترسره کړ. دوی د اعتراض په ډول واټونو ته راوتلي وو او د امریکا پر ضد شعارونه ورکول. لاریونوال وایي امریکا په تیرو 20 کلونو کې افغان ولس ځورولی او نور باید له دې کار څخه لاس واخلي. 20 کاله په موږ باندې یرغل وکړ او نور باید موږ نه لاس واخلي. موږ پرېږدي خپل کاروبار ته خپل ژوند ته. ټول په افغانستان کې اوس انشاءالله امنیت راغلی. په ټول 4 ولایتونو په شپه ورځ باندې خلک ځي او راځي. امنیت دی برقرار دی. موږ د پرېږدي خپل ساه ویستلو ته بالخصوص د امریکا په ولسمشر باندې دا غږ کوو چې افغانانو سره ځان مه وهه او خپل کار کوه، خپل کار به کوو. نه دلته یمن ظواهري وو، دا یوه دسیسه ده افغانانو دپاره جوړېږي. لاریونوالو په خپلو خبرو کې پر نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې د هغې هیوادونو پر وړاندې غبرګون وښیي کوم چې د افغانستان پر وړاندې خنډونه جوړوي. زموږ د ټولې نړۍ د زبرځواکو او قدرتمنو هیوادونو ملکونو نه هیله امید دا ده چې افغانستان د یو یتیم حیثیت لري. که د یتیم په سر چا لاس کش کو هغه به تل عمر ښه ژوند ولري. او دغه بې هدفه بمبارنګانې چې د امریکا د خوا نه زموږ په هیواد باندې کیږي او زموږ ولس ډېر بیچاره او غریب هیواد دی. اوس پکې په تمام معنا صلح او امنیت راغلی دی. نور د خبرو ته پکې ضرورت نشته دی. او په دوم قدم کې هغه زموږ کنګل شوي پیسې چې هغه د ملت پیسې دي هغه موږ غواړو هغه دې موږ ته خوشي شي چې هغه د ملت پیسې دي. دا اعتراضونه وروسته له هغې راپورته کیږي چې تېره اونۍ امریکا په کابل کې پر یوه کور هوایي برید ترسره کړ او ویې ویل چې موخه یې د القاعده شبکې مشر و چې پکې ووژل شو. د یادونې ده چې د ننګرهار په ګډون د هیواد په ګڼو نورو ولایتونو کې هم د امریکا پر ضد لاریونونه ترسره شول.